د لنډي کوتل دا سندریز غریز ماحول او دا ښایسته افریدي قبایل د پښتو د یو څو شعرونو غوښتنه وکړه. نو ډېر په محبت او پښتنه مینه دا شعرونه د ښایسته قبایلو ته ډالې. یو رومانوي غزل دی، شعر دی، وایي ژوند به کوو درخانۍ اقرار به پکې هم وي. ژوند به کوو درخانۍ اقرار به پکې هم وي، محبت به کوو پیغلې اظهار به پکې هم وي. او تا ته چې ګورو صرف ګورو بنا خولې به پکې هم وي، خوند گفتار به پکې هم وي. مهرباني جي. او ستا په ساړی ناپ هر څه به لیکو، ستا په ساړی ناپ هر څه به لیکو، مستی به پکې هم وي، دیدار به پکې هم وي. او تا ته چې در نږدې کېږو ته به محسوسوې، تا ته چې در نږدې کېږو ته به محسوسوې جذبې د حیوانیت آثار به پکې هم وي. او سندرې چې وایو د زړه نه به یې وایو، موسیقیت به پکې هم وي، سر سنگار به پکې هم وي. مهرباني وي. سندرې چې وایو د زړه نه به یې وایو، موسیقیت به پکې هم وي، سر سنگار به پکې هم وي. او تا ته به برند برند ګورو او زړه کې به دې دننه ننباسو، او زړه کې به دې دننه ننباسو، تا ته به برند برند ګورو زړه کې به دې ننباسو. ما پرېږده ما پرېږده دا به پکې هم وي، د زړه لار به پکې هم وي. او د مرګ خبرې به رد کوو، د ژوند خبرې به کوو، جنت به پکې هم وي، ګناهګار به پکې هم وي. او دا شعر چې کوم دی رفیق خان ته ډالۍ وي، د کیلاش پیغلې تا سره شراب څکو او په کړس کړس خاندو. د کیلاش پیغلې تا سره شراب څکو او په کړس کړس خاندو، زار زار به پکې هم وي، سو اشعار به پکې هم وي. او ستا بیدمش ته چې نږدې کېږو د سکون ساه به اخلو، ستا بیدمش ته چې نږدې کېږو نو د سکون ساه به اخلو. سکل د چینې پر شار به پکې هم وي، سرخمار به پکې هم وي. او خیرې شعر د مقطع چې پتا به هله لیکو چې سمد وي موسیقي وي، پتا به هله لیکو چې سمد وي موسیقي وي. لازم دي شرمېدل نانا به پکې هم وي، انکار به پکې هم وي، نانا به پکې هم وي، انکار به پکې هم وي، انکار به پکې هم وي. ډېره مهرباني. مهرباني.